هر چې اعیان دي طالب پاس مونږ وویل چې عالم ځینې اعراض دي او ځینې ګر چې د هر یو د پاره خپل دلیل ځان ته دی بیا مو وایي اعیان اعراض چې دی دا حادث و حدوث ته هغې ثابتو د ځینو بالمشاهده او د ځینو ثابتو اوس مسله د اعیانو درته کې وایي درته چې اعیان هم حادث دي لکه اعراض چې حادث وه و د اعیانو د حدوث لپاره موږ او تاسو یو دلیل وایو دلیل وضاحت کوو تاسو کتاب ته راشئ یو ځل واما الاعیان هر چې اعیان دي نو دام حادث دي ولې فلانها لا تخلو عن الحوادث ځکه دی خالي نه دي د حوادثونه اعیان ځکه حادث دي چې دی خالي نه دي د حوادثونه صغرا وكل ما لا يخلو عن الحوادث فهو حادث دا كبرى هر هغه چې خالي د حادث نه وي نو هغه حادث وي نو دا کبرا شوه سلام درېوانه نو دا کبرا نتیجه لا صدا راغله چې فل اعیانو اعیان چې دی دام حادث دي ورسېدې په دې باندې هلکه اعیان حادث دي ولې هله لکه دا خالی نه دي او کوم شی چې خالی د حوادثو نه وي نو هغه خو نو نتیجه لاسته راغله چې اعیان هم څه شی دي نو دا خو چې دا کوم دلیل د پیش ته صغرا یې راوړه نو دا خو نظري ده طالبه چې صغرا نظري شوله اوس د دې اثبات پکار دی که چې وایي چې اعیان خالي نه دي د حوادثو نه نو څوک به وایي چې زه نه منم تا سره په دې خبره څه دلیل دی نو دلیل د صغرا درته وایي ګورې ورته اما المقدمة الاولى هر چې اولنۍ مقدمه ده فلانها لا تخلو عن الحركة والسكون ځکه دا دواړه خالي نه دي د حرکت او د سکون نه وهما حادثان او حرکت او سکون دواړه حادث دي او دا حرکت په چا کې دی په اعیانو او سکون په چا کې دی د حرکت هم حادث او سکون هم حادث دا دواړه حادث دي دا په اعیانو کې دي نو چې په دې اعیانو کې دا دواړه حادث راغله نو اعیان هم حادث دي دا ولې وإذا أما عدم الخلو عنهما دا وجه درته ویل لکه دا دلیل د بیا نظري دی ته چې وایي چې دا خالي نه دي د چا نه د حوادثو نه خالي نه دي د حرکت او د سکون نه حرکت او سکون حادث نو دا څه شی دي نو د دې لپاره د دلیل درته وایي چې دا اوس چا ویلي دي چې دا دواړه خالي نه دي د دې دواړو نه اعیان خالي نه دي د حرکت او د سکون نه وایي اما عدم الخلو عنهما وهر چې عدم خلوه د چا ده د اعیانو ده عنهما د حرکت او د دا ولې دی وایي فلأن الجسم او الجوهر دا جسم او جوهر دواړه لا يخلو عن الكون في حيز دا دواړه خالي نه دي د چا نه د کونه کېدل د دوی په حیز کې کېدل د دوی په چا کې دوی خالي نه دي د کېدو د دې دواړو نه په حیز کې یعنې دا جوهر چې جزء لا يتجزا دی او جسم دا به خامخا په حیز کې هلکه د کون کې حیزین څه معنا وه مخکې مونږ ویلو دا به په داسې یو محل کې وي چې هغه قابل د اشاره ته شي چې وي اشاره ته شي چې ورته کېدی شي هر جسم طالبه مثلا دا جسم دی نه دا اوس چې دا د کون کې حیزین نه خالي کېږي نو دا به خامخا په دې حیز کې دا به دې جزئي شي چې دې ځای ته څه شي چې دې اشاره ته شي او کدا چې هلته ماته کړه نو د آخرت چې کوم جزء له تجزا پاتې شي نو هغه جزء له تجزا به هم خالي نه وي د چا نه د کون کې حیزین نه دا هم په یو حیز کې خامخا وي چې دې ته اشاره ته شي کېدی شي ولې ما ته وګورئ فإن كان مسبوقا بكون آخر کچرته اوس دا چې دا په دې یو کون کې دی نو چې دا خالي ده د چا نه طالبه د حیز نه ته دې ته وګوره اوس قانون ته ګوره فإن كان مسبوقا بكون آخر
کداسی صورت تیر سے دا مسبوق و پکون آخر باندے مسبوق و پچا حالکہ مسبوق پکون آخر سے مانا یعنی دو کون دی کنا تعبیر کوم درتا تعریفون هم درتا کوم صرف عبارت وایو دو کون دی خدا یو کون مسبوق دے پکون آخر باندې یعنی مخکې بل کون دے او دا بل کون دغه نه فإن كان مسبوقا بكون آخر في ذلك الحيز بعينه فهو ساكن ندا عبارت تد ساکن الک ساکن چا تویل کیږي الا کونین في آنین الا في مكان واحد حيز كان عبارت سکون دو کون دی فدو آنینو کی دی وفي مكاننا واحد هم دا قیو مکان کې الکه دغه شی په دیو مکان کې پروت دی ګوره را پروت دی یو یې سکه کون دی دا اوسنی کون او یو د دې کون نه مخکې کون و خو چې دا مخکې کون دی او یا دا وروستنی کون راځي دا دواړه کونونه راغلل خو د یو کون آن یو مثلا نیم سکن وړاندې او د دې بل سکون آن بل دی نیم سکن وروسته نو یو نیم سکن مخکې راغلی او بل نیم سکن وروسته راغلی خو چې دا دواړه کونه راغلل فی آنین راغلل خو په چا کې فی مکانین که په مکانین په داسې یو مکان کې چې په یو شي باندې په دوه کونه په دو آنونو کې راغله داسې شي ته طالب سکون ویلی کېږي او دې شي ته ساکن وایي نو د دې په خلاف د حرکت ده نو حرکت چا ته ویلی کېږي کونین فی آنین فی مکانین دوه کونه دي په دو آنونو کې دي او په چا کې دي په دو مکانونو کې دي دې ته حرکت وایي دقه پیاله ده دی دا اوس مثلا دغه یو آن دی په دې یو آن کې دا پیاله دیږي چې ده اوس ته لږ راولګېدلې دا چې دا وروسته دی کړله نو مخکې ګوره دا پیاله موجوده وه یو کون پکې و خو دا کون په یو آن کې و او په یو مکان کې و چې هغه دا مکان دی او اوس راولګېدلې دې پیالې ته بل کون راغی او ثبوت ورته راغی خو په بل آن کې راغی او دغه بل آن کې چې راغی نو په بل مکان کې راغی هغه مکان نه و چې کوم مکان مخکنی و نو دې ته به څه ویلی کېږي حرکت حرکت هم وپېژنده کونین فی آنین فی مکانین دوه کونه دي مثلا ته په یو ځای ولاړ یې خو ته ساکن یې که نه نو چې کله دا یو پښه دې ځي نه مخکې کړه هغلته دې یوړه نو مخکې یو کون و په یو آن کې و او طالب په یو مکان کې هم چې غلی ولاړ وي دا سکون و خو چې کله دې دا اوس یو پښه پورته کړله او هلته دې کېښودله نو دوه کونه شول په دو آنونو کې شول په دو مکانونو کې شول داسې ته څه ویلی کېږي طالب حرکت اوس ورته وګورئ دی وایي فإن الجسم او الجوهر لا يخلو عن الكون في حيز جسم او جوهر دا دواړه خالي نه دي د چا نه الا د کون في حيز نه د چا نه دي خالي یعنی دا جسم او جوهر به خامخا دي به په یو حیز کې سره ولې به په یو حیز کې وجه ته ګوره فإن كان مسبوقا بكون آخر كذا یو کون مسبوق په کون آخر باندې في ذلك الحيز په دغه حیز کې بعینه دغه حیز و نو فهو ساکنون یو وإن لم يكن مسبوقا بكون آخر كذا مسبوق په کون آخر سره نو في ذلك الحيز په دغه حیز کې بلکې حیز آخر بلکې دا په بل حیز کې نو په متحرکون دا څه شی د طالبه متحرک ده وهذا معنى قولهم او دا معنا د قول د دغه علماء دا دوی وایي چې الحرکت کونان حرکت څو شی دي دوه کونه دي فی دو آنونو کې او په دو دې ته حرکت وایي او سکون الا کونان فی آنین فی مکاننا دوه کونه دي او په دو آنونو کې دي خو مکان یو دی نو دې ته څه ویلی کېږي سکون نو دلیل سره جوړ کړي اوس درته د سر نه اسانه تعبیر تاسو وکړئ دلیل مو په دې طریقه را جوړ که اعیان حادث دي اعیان څه شی دي ولې اعیان ځکه حادث دي چې د اعیانو کې حادث موجود دی او دا د حادث نه خالی کېږي دا صغرا وكل ما لا يخلو عن الحادث فهو حادث او كل یو څه چې د حادث نه خالی کېږي هغه خو څه شي نو اعیان څه شي دلیل د صغرا الکه اعیان حادث دي ولې ځکه دا وایي خالي د حوادث نه دي نو دلیل د صغرا څه دی ویلي انهم
ځکه دا اعیان چې دی لا یخلو عن الحرکة والسکون دا خالي کېږي نه د حرکت او د سکون نو حرکت او سکون خو حادث معین حادث نو تاسو چې دلیل د تیز کې هلکه دا خالي کېږي نه د حوادثو نه ځکه دا خالي کېږي نه د حرکت او د سکون نو حرکت او سکون حادث دی نو دا څه شی شو هلکه دا چا ویلي دي چې دا نه خالي کېږي د حرکت او د سکون نه د دې لپاره خو دلیل پکار دی که نه لأنه لا يخلو عن الحرکة دلیل څه شی دی د دې لپاره چې دا د حرکت او د سکون نه خالي کېږي دلیل درته وایم دلیل د خارج نه دا وایي طالبه چې دا د حرکت او د سکون نه خالي کېږي وایي که جسم دی او که جوهر دی دا خو خامخا په یو حیت کې شته نو چې په یو حیت کې شته دی اوس دغه جسم او جوهر یا به په دغه حیت کې په یو کون کې به وي دغه کون چې دا په دې حیت کې دا جسم پکې دی په دې کون کې دغه کون به یا مسبوق په کون آخر وي په همدغې مکان کې یا به مسبوق په کون آخر نه وي په چا باندې په بل مکان کې که د دې نه مخکې او وروسته بل کون دا کون په همدغه یو مکان کې و نو دې ته څه ویلی کېږي طالبه او که چېرته په دوه مکانونو کې نو دې ته څه ویلی کېږي هر جسم کې دا شی شته یا به پکې حرکت وي یا به پکې څه شي سکون وي نو آخري سر ته راشئ چې هر کله جسم نه خالي کېږي د حرکت او د سکون نه نو حرکت او سکون خو حادث وو نو جسم وګرځېده محل د حوادثو عین وګرځېده محل د حوادثو او کوم شی چې محل د حوادثو وي هغه حادث دي اوس دا مسله چې هلکه د حرکت او سکون حادث ولې دي حرکت او سکون دا خو دلته موږ صرف وجه وویله د حرکت او سکون حادث ولې دي نو وجه د حدوث د حرکت او د سکون موږ او تاسو دا وایو دا تراغلی او دی ویلی چې کونینی فی آنینی فی مکان واحد او کونینی فی آنینی فی مکانینی نو چې دا یو کون دی که کونین دی کړل او دا یو کون مسبوق دی په کون آخر خو دا مسبوقیت یا به په یو مکان کې وي او یا به په چا کې په دوه مکانو کې وي خو یو کون شته بل نشته نو چې یو کون شته دی او بل نشته نو چې یو کون شته بل نشته او چې دا دویم کون دا پیدا شي نو په دې کې دا یو کون مسبوق بالعدم دی او حادث تعریف موږ تاسو هم دقه شی کړی دی چې کوم شی مسبوق بالعدم وي نو هغه حادث وي هغه څه شي خو دوه کونه دي یو نه و یو خو چې دا یو لاړ بل کون دا دی او دا بل کون چې راغی اوس دا دواړه کونونه سره په یو مکان کې نو سکون که په جدا مکانونو کې نو څه شی په حادث نو مثلا نو حرکت او سکون حادث نو نتیجه لا صدا راغله چې څه حادث طالبه اعلان حادث ول په دلیل باندې ان شاء الله تاسو کوشلې مشکلات په جنس تور په راځي فإن قيل ويك په اعتراض کې ویلې چې يجوز الا يكون مسبوقا بكون اخر اصلا كما في آن الحدوث فلا يكون متحركا كما لا يكون ساكنا دلته وسا اعتراض کړی دی اعتراض دا دی معترض وایي دا څه چې وایي چې دا یو کون به مسبوق وي په کون آخر دا به مسبوق وي په چا سره وایي زه د سره دا نه منم چې هر جسم په حیت کې وي نو دا به مسبوق په چا سره وي په کون آخر سره وي بلکې زه به داسې یو شی درته وښیم چې همدغه جسم به وي او مسبوق به په کون آخر سره نه وي کما فی آن الحدوث لکه مسله چې په آن الحدوث کې ده په چا کې ده یو طالب به یو شی د یو کون نه بل کون ته راتللی دي نو چې یو کون دا او بل کون دا نو خو ټیک ده چې دا کون مسبوق بالعدم دی خو مخکې نه بیا را پیدا شي وشوه یو اوس دغه کون زمانه د حدوث ته دا کوم وخت چې دا کون را پیدا کېږي دغه زمانه دې ته آن الحدوث وایي چې پیدا شو نو خو بیا خو کون شه او یو د دې کون آن الحدوث ته چې دا کون اوس را پیدا کېږي آن د حدوث ته نو په دې آن د حدوث کې دې باندې نه اطلاق د متحرک کېږي او نه اطلاق د ساکن کېږي د اطلاق د متحرک او د ساکن کې کله کېږي چې کله د آن د حدوث نه را پیدا شي دا د حدوث نه راغی چې راغی نو وګوره چې دا مسبوق په کون آخر دی که نه دی دغه وروستۍ خبره ده او چې کوم وخت کې دا چې آن د حدوث کې دی نو په آن د حدوث کې په ده باندې نه اطلاق د چا کېږي طالبه نه د حرکت کېږي او نه د سکون کېږي نو ته څنګه وایې چې جسم د حرکت او د سکون نه خالي کېږي جسم دی نه دی پکې حرکت دی او نه دی پکې څه دی وګوره عبارت فإن قيل
مطلب په اعتراض کې وویلی شي هغه ده يجوز الله يكون لا خبر جائز د جدا جسم دینه چې مسبوق پچا باندې اله پجس ولی دی وای ځکه د کون نه خلاص لا کما فی ان الحدوث لکه مثلا چې په ان د حدوث کې ده فلا يكون متحركا ندا متحرك هم نشا كما لا يكون ساكنا لك څنګه چې ساکن نه ده او متحرک دا ان د حدوث کې په دې باندې طالب اطلاق د ساکن کیږي او نور باندې اطلاق د چا کیږي د متحرک نو قلنا جواب کې مونږ وایو هذا المنع لا يضرنا دا کوم منع چې څنګه ته ذکر کې دا منع مونږ ته ضرر نه راځي ولی لما فيه من تسليم المدعى ذکر تا سره داوا ما سره خپل ومنل نو دې ان ته څه ځواب نو چې ان د حدوث کې نو حدوث څه معنی کته طرف په زمانه د تاکه ان د حدوث کې نو څه خپل را لګیږي د چې تنو د حدوث دینو چې حدوث د څه حادث مسبوق بالعدم وینو یو او دویم ځا اول کوم څه ضرر نه راځي کله پر جام ومنم على ان الكلام في الاجسام التي ترى د دینه چې کلام زمونږ په هغه اجسامو کې ده تعددت فيها الاقوام چې په دې کې اقوام متعدد وي وتجددت عليها الاثار په دې باندې زماني نوې راغلي وي یو کون تللې بل راغلي مثلا دا یو منټ حلال په څه څه راغی بل راغی خبره زمونږ په دې کې دا آثار او ازمان باندې مختلف دي ځکه کله ازمان او دا دور باندې څه مختلف راشي نو په حدیث کې دغه حدیث کې موږ خبره کوو کته ان د حدوث او ان په منکم نقض نشته او خبر از موږ په دغه کې ده چې په کوم حادث باندې زمانه څه شي پته وي اړو نه پته شي لکه مثلا نو اوس موږ ویلا اوس کته وی چې له کدا اوس حادث ولې دي الا فلانهما اما حدوثهما فلانهما من الاعراض لکدا حرکت او سکون چې دا د اعراض نه دي وهي غیر باقیه او اعراض باقی نه وي اعراض څه نه وي نو چې اعراض باقی نه وي نو اعراض چې غیر باقی څه مخالف نه او یو بل دیم دلیل هم درته وایي دا خوندور دلیل دی تاسو ورته وګورئ ولأن ماهیت الحرکت او بل ویل کذا درته وایم دا ماهیت حرکت کې دی لما فيها من انتقال حال الى حالنا د دې حرکت په ماهیت کې خپل انتقال دی د یو حال نه بل حال ته تقتضي چې هغه تقاضا د مسبوقیت بالغیر کې والازلیت تنافیها او ازلیت دغه سره منافی ده حرکت معنا کې څه ده کونین فی آنین دوه کونه دي په چا کې په دوه آنو کې نو معنا دا ده چې دا څه مخکې په یو کون کې او اوس د کون نه نقل د بل کون ته لاړ نو چې د حرکت په معنا کې انتقال لاره کون دی او د یو نه نقل چې ته بل ته نه انتقال طالب حدوث دی انتقال څه دی تاسو موږ چې کوم شي کې معنا د باجیت نه هغه حدوث دی نقل دی هغه معنا د چا د حدوث ده په وخت کې یو حالت باندې د حالت نقل چې ته لاړ بلې ته وګورئ ولأن كل حركة فهي على التقدي وعدم الاستقرار وكل ساكن فهو جائز الزوال لأن كل جسم فهو قابل للحركة بالضرورة وقد عرفت أن ما يجوز عدمه امتنع قدمه امتنع دا طالب بل دلیل در تراوڑی اغا دلیل داره علک مدار دهر حرکت پا تقضی باندی رہے مدار دهر حرکت پا چا باندی رہے مدار دهر حرکت پا تقضی دیتا مانا ویدہ حرکت طالب کم غیر کاروزات دے حرکت سے دے کم او تاسو کم غیر قارضات په جنبل لري نقاط لري چې تاسو ویلې چې کم غیر قارضات ته وي چې اجزا نه جمع کیږي په وجود کې اجزا د نه جمع کیږي په تاسو بس هر لاحق راشي ثابت طریق سره ختمي لاحق راغی ثابت ورته څه کوي ختمي اوس مثلا دا حرکت د دې کم غیر قارضات وي طالب ته دې نه روان څه دا قدم لیکي خو بل څه لیکي خو دیم قدم دی دی کی خو خو چې دا یو قدم دی دی جنځي کې د بل دی کې خو مخکنه قدم باقی دی چې ختم شو نو بل قدم راغی څنګه او چې دا قدم تعادل دی چې د دې ځنه دا قدم دی کې خو نو دا قدم باقی دی چې ختم شو نو مدار د حرکت کې دا په چا باندې د طالب دا په تقدی باندې نه
اوس چې څوک یو ځای نه حرکت کې بل ځای ته ځي نو دا حرکت په ډېرو حرکاتو مشتمل دی، په هر قدم کې یو حرکت دی، نو دا هغه حرکت ممتده دی. څه شی دی طالبه؟ مثلا تعبیر ته چې وکړه تا دې ځای یو حرکت شروع کړو دلته تا یوه نقطه کېښودله، همداسې زه خشته ته ورسېدل هلته دې بله نقطه کېښودله آخري ځای کې، نو چې یوه نقطه دې دلته کېښودله او بله نقطه دې هلته کېښودله، نو دا حرکت چې ته شروع کوې او دا قدم دلته ږدې دغې نقطې سره قدم دی او جسم په دغې ځای کې وي، نو مخکې ګوره دغه جسم قبل آن الوصول هم په دغې ځای کې څه شی وي؟ دا چې دی دلته و چې دا هلته لا رسېدلی نه نو دې ځای نه ته نو دا جسم به قبل آن الوصول هم په هغه ځای کې نه وي. آن د وصول له هلته نه دی راغلی که نه، او بعد الوصول چې کله هلته ته ورسېدل دا جسم بعد آن الوصول په دې کې نه دی. دا یوه نقطه دې چې یې کوه او بله نقطه دې هلته یې کوه، نو مخکې د آن د وصول نه چې هلته رسېږي هلته وي نه، هلته چې ورسېدلې اوس دلته یې، نو مدار د حرکت دا په تقاضي باندې دی، همداسې پسې ځان مزل کوه، نو دلته چې هر قدم سره کوم حرکت حاصلېږي نو هغه بل حرکت ورسره د منځه ځي، دلته چې هر لایق راځي نو تازه ورسره څه شی کېږي ختمېږي، نو ته به هلته خپل هدف ته رسېږې. نو زمانه کم غیر کاروزات دی او کوم شی چې طالبه کم غیر کاروزات وي نو هغه خو حادث وي، نو حرکت ځکه حادث دی. ولې؟ ځکه ختمېږي که نه، کوم شی چې ختمېږي نو هغې ته څوک قدیم وایي، حادث ورته بیا ورته وګورئ. دی وای ولأن ماهیة الحرکت لمخا ولأن كل حرکت هر یو حرکت چې دی دا فهو على التقضي لأنها لاندې ناقص څه وایي غیر دا غیر قاره دی، معنا حرکت کم غیر قار ذات دی وعدم الاستقرار او هر حرکت چې دی دا بنا دی په عدم استقرار وكل ذات سکون هر سکون په هو جایز زوال، هر سکون څه دی؟ هر سکون جایز زوال وایي څه ولاړ خدا ممکنه ده چې زوج دې نه قدم دې کمال ته کېږي سکون ځای نه څور سره چې سکون جائز زوال تا لأن كل جسم دې وځه هر یو جسم چې دا قابل د حرکت ته دي ضروره هم د قطعات جزء له تجزا قابل د حرکت ته دي ضروره وقد عرفت او تا دا خبره مخکې پیژندلې و طالبا چې انما يجوز عدمه امتناع قدمه اذا کوم شي عدم جایز دي یعنی کوم شي عدم راځي نو دې شي پیغام کم شي چې معدوم کېږي نو هغه به قدیمه نو به حادث. نو هر کله چې خبره داسې شوله نو د دې وجې نه موږ او تاسې وایو حرکت طالبه څه شی دی؟ حادث دی. او سکون هم څه شی دی؟ ځکه سکون قابل څه شی دی؟ هر حرکت قابل زوال دی او هر سکون چې دی څه شی دی؟ په هو جایز زوال هغه څه شی دی طالبه جایز. نو په همدې اساس باندې چې هر کله په جسم کې حرکت راځي او حرکت څه شی دی؟ هله اوس راځه دیمه مقدمه دا خالی نه د حوادثونه او کوم شی چې خالی د تام نه د حوادثونه نه نو هغه خو حادث وي نو قانون ته ګوره. واما المقدمه الثانيه چې مقدمه ثانیه ده فلأن ما لا يخلو ذکر هغه شی چې خالی د نوي د حادث نه لو ثبتت الازل موږ چې کوم شی خالی د حادث نه نه هغه حادث دي قضا بالفرض ته وایي یو شی د حادث پکې دی هغه ته قدیم فرض کړي او وایي چې هلکه دا شی حادث دی پکې خو قدیم دی دا شی قدیم دی اگر که په حادث مشتمل دی لأن لو ثبتت الازل که دا شی په ازل کې ثابت شي نو لازمه ثبوت الحادث فی الازل لازم به شي ثبوت څه نو جسم کې خو حادث و او څه کوي چې هلکه سره د وجود د حادثه دی دا قدیم وي نو چې سره د وجود د حادثه دی قدیم که نو دا حدود خو په دې جسم کې شته نو لازم چې قدم د حوادثو او قدم د حوادث لازمه ثبوت الحادث في الازل وهو محال او دا خبره محاله ده او محاله ولې د لاندې ناقص مناسب در طويل لزوم خلاف المفروض لازمي دا څه پر کړه و تا لکه دا حادث او حادث تو ګرځو قدیم نو چې حادث ته قدیم وګرځو خلاف المفروض راغی نو خلاف المفروض دې په نظر روا ده خاصة شادين بخشوات